مهم وشغي چې د هلمند دفاع مطمئنه ده. هلمند سکوت نه کوي. ډېر ژر به تاسې د لاسه وتلي سیمې ټولې وګورئ چې موږ به دوباره بېرته د حاکمیت تر کنترول لاندې راولو. دغه وحشت چې زموږ پر عام ولس باندې خور شوی دی، د دې وحشت لړۍ ته به موږ د پای ټکی کښېږدو. زه تاسې ته ډاډ درکوم، تبلیغ نه دی، احساسات نه دي. مخالفین دې هم دا غلط نه ارزئ. دی دې په دې پوه شي چې په دې هلمند کې د وطن هغه بچیان پراته دي، هغه بچیان پراته دي چې تا ته به داسې درس درکړي، داسې درس به درکړي چې د ټول وخت لپاره به د ځان سره یاد وساتې چې زه د ملت تباهي چې غواړم، د خپل ولس تباهي چې غواړم، سړکونه په اشتراف په بلدوزرو باندې اړوم، پلچکان په بمونو باندې الوزوم، دا ملت د اسانو په بمونو درسره الوزي. تا هغه څوک چې پلچکون دښمن دی، تا هغه څوک چې د سړکونو دښمن دی، تا د کلینیکونو دښمن دی، تا د انسانیت دښمن دی، تا د شرافت دښمن دی، تا د سولې دښمن دی، تا د بربادۍ باعث دی، تا د تباهۍ باعث دی، تا د انسانیت د ازار او د عزت باعث دی. ولې زه هغه څوک یم چې سړکونه جوړوم، پلچکونه جوړوم او د خپل ملت په دفاع کې داسې سرباز یم، داسې سر درسره بازم چې لکه لکه پلچک چې الوزه خپل سرداش په بمونو کې درسره الوزم، تر څو زه ستا ته او ستا هغو امیانو ته دا درس ورکړم چې تاسې دا ارمان ته نه رسېږئ. که دا وطن و دا د وطن بچیان وه، تاسې به قطعا دا ارمان ته ونه رسېږئ. رستی زحمتونه به وګالو، قربانۍ به ورکړو، شهادتونه به قبول کړو. ولې په اخر کې کامیابي زموږ سره ده، زموږ د عزمه سره ده، زموږ د تصمیمه سره ده. په دې اساس باندې چې الله زموږ سره دی، عقیده مو راسخه ده، ایمان مو راسخ دی، رښتینی یو. فقط او فقط خدمت مو هدف دی. په ټول هلمند کې نه تعمیر لرم، نه خونه لرم، نه هاغم لافنان یم چې د غلو په راس کې مې ځان د والي په صفت تعین کړی دی. او په یوه ښځه مې طاقت نه کېږي، پنځو ته یې رسوم، شپږو ته یې رسوم، اوو ته یې رسوم. په یوه ځ د دې چې د هغو انسانانو په اختیار کې پیسې ورکړم چا چې زما په قومنده سرونه بادباد کړي دي، د هغې ورېندارې دروازه ور وټکوم چې ورېندارې ستا زوی خو زما په خاطر قرباني ورکړ. ما ورته وویل چې ځان مړ کړه. او دای په استرا باندې شوم څور باندې کې په شپته لکه په پنځو سلاکه ګای په کله ایګاس کې وال میاشتې نیم سره تیر کړی بیا په نو ځکه بل بشتي ولې له خدای د قهر او بیرغا ولې د ملت په وینه کې خوشبخت نه ته. ای انسان ته به د دې ملت د قهر سره خپل مخامخ کیږي. دا د هلمند خلک به د دې شاهدانی چې ته به د دې قهر سره مخامخ کیږي. ته نو د هلمندانو په وینو باندې هیڅ نوشته دوام نه شي ورکولی، او نه په پټو په ثقافت کلاوې په جوړولی شي. یو منتظر به دې واوسېږه چې هر څه به در صفا کوي، او ته به د خاورو خارګا کیږي. د جبار ته هیڅ شی نه پاکیږي. جبار نه بلډنګونه لري، نه کورونه لري، نه جبار شټي کوي، نه جبار شکونه کوي. جبار د خپل خدمت مزدور دی، د خپل ملک مزدور دی، د خپل خدمت د خپل ملک خدمتګار دی. او زه به په ټول توان سره تا ته داسې درس درکړم چې ستا به تا ته زه داسې مغزه په سر کې راولم. او زه پر هلمندي ملت غږ کوم چې هو هلمندیانو مقایسه کړئ جبار منان سره، چې آیا منان په عشق باندې روان دی، منان په ثقافت کې، په کلاو په کورونو کې روان دی. ولې جبار کلا چیرې ده؟ د جبار عشقونه چیرې دي؟ جبار ستاسې په دفاع کې ولاړ دی. نو که چیرې حقیقت دای دا حق دی، حق خدای دی، راځئ را وبانګئ، راسئ زما بازو سئ، راسئ د پردیو دغه ارمانو د خاورې سره خاورې کړو. دغه پنځه لنډګر مزدوران چې دلته راغلي دي، دې ته داسې درس ورکئ چې د ټول عمر دپاره بیا بل لنډګر ځان ته حق ورنه کړي چې د دې ملت د تباهۍ باعث وګرځېږي. من الله توفیق ستاسې د هلمندیانو د شت سوکالۍ په هیله، او د لوی پاک او بښونکي خدای باندې، د باور او د توکل په هیله باندې. پر هغه د توکل دی میدان ګټم، ګټلې مې دي ګټمې، مطمئن اوسئ.